Rhythm. دې زړونو کې نور څه دي خو جانان پکې ژوندون دی دې زړونو کې نور څه دي خو جانان پکې ژوندون دی همدغه تصور دغه ارمان پکې ژوندون دی همدغه تصور دغه ارمان پکې ژوندون دی دې زړونو کې نور څه دي خو جانان پکې ژوندون دی دې زړونو کې نور څه دي خو جانان پکې ژوندون دی همدغه تصور دغه ارمان پکې ژوندون دی همدغه تصور دغه ارمان پکې ژوندون دی چې مونږ پکې اوسېږو څومره ګران پکې ژوندون دی چې مونږ پکې اوسېږو څومره ګران پکې ژوندون دی ویړیا د سوداګرو ته ارزان پکې ژوندون دی ویړیا د سوداګرو ته ارزان پکې ژوندون دی همدغه تصور دغه ارمان پکې ژوندون دی همدغه تصور دغه ارمان پکې ژوندون دی دې زړونو کې نور څه دي خو جانان پکې ژوندون دی دې زړونو کې نور څه دي خو جانان پکې ژوندون دی همدغه تصور دغه ارمان پکې ژوندون دی همدغه تصور دغه ارمان پکې ژوندون دی مونږ ویني ویني اوښکې په شیبو دې واړولې مونږ ویني ویني اوښکې په شیبو دې واړولې دا دشت وفا تږې دې باران پکې ژوندون دی دا دشت وفا تږې دې باران پکې ژوندون دی همدغه تصور دغه ارمان پکې ژوندون دی همدغه تصور پکې ارمان پکې ژوندون دی دې زړونو کې نور څه دي خو جانان پکې ژوندون دی دې زړونو کې نور څه دي خو جانان پکې ژوندون دی همدغه تصور پکې پکې ژوندون دی همدغه تصور دغه ارمان پکې ژوندون دی
اشنا د محبت غټي زیرات معلوم دے اشنا د محبت غټي زیرات معلوم دے چې سر پک بیلو دغه تاوان پک ژوندون دی چې سر پک بیلو دغه تاوان پک ژوندون دی همدغه تصور دغه ارمان پک ژوندون دی همدغه تصور پک سلو موشن مینوالو اوس په رزم څنګه جوړو د کټه دا پرده او د زیرو دا پرده دا به په دې باندې به داسې ګوتې کېږدو دا نورې ګوتې به تارونو نه بیرته ساتو او په شاباس باندې به هوار هوار سخت نه نرم سټوک ورکو دې ځای باندې به بیا ودرېږو او د دې ځای نه به د غزل استایي شروع کړو Peace. Again, دا پیسې مینوالو لږ اړیمار غونته کې دې ته فکر وکړي د دې پردې نه شروع کیږي again انترا به دې ځای نه سټارټ کیږي بیکګراوند
یو ځل پیس ته بیا وګورئ. Entrà. مینوالو چې ویډیو خوښه شي نو خپله رایه موږ سره ضرور شامله کړئ. السلام علیکم.